د خدای په نامه سلام او وخت په خیر ټولو لیدونکو او خواږه زده کوونکو ته هیله من یم چې روغ او جوړ اوسئ. ګرانو زده کوونکو، تیره جلسه کې موږ د کلورین په اړه وویل چې کلورین کوم رنګ درلوده، په کوم حالت موندل کیږي، همداسې د کلورین کیمیاوي خواص په اړه موږ وویل. ګرانو زده کوونکو، انشاءالله چې په تیر درس کې کوم ستونزه نه لري، که بیا هم کوم ستونزه په تیر درس کې یا تیر درسونو کې کوم ستونزه لري، نو کولی شئ کومنټ کې مطرح وکړئ، انشاءالله زه به همالته ستاسو ځواب ولیکم. بل ګرانو زده کوونکو، د دې لپاره چې ویډیوګانې په اسانه توګه ترلاسه کړئ، چینل سبسکرایب او ویډیوګانې مو لایک کړئ. د کتاب د ترلاسه کولو لپاره ډسکرپشن ته لاړ شئ، لینک موجود دی، د هماغه ځای نه ډاونلوډ وکړئ. ګرانو زده کوونکو، نننۍ موضوع چې موږ غواړو د هغه په اړه ووایو، له بېلابېلو مرکبونو سره د کلورین تعامل، یعنې بیا هم موږ د کلورین په اړه وایو چې په 1 شپږ اویایمه پاڼه کې یو. ګرانو زده کوونکو، کلورین چې ده ډېر فعاله ده، دا مرکبات یوازې عنصرونو سره نه، دا مرکباتو سره هم تعامل کوي او نوې مرکبات جوړوي. مثلا ګرانو زده کوونکو، کله چې کلورین کاربن مونوکساید سره تعامل وکړي، نو دلته یو مرکب د فوسجین په نوم جوړوي چې یو زهري ګاز دی، یعنې خپله فوسجین یو ګاز حاله لري چې بیا دا زهري ده، د انسانانو لپاره او ژوندي موجوداتو لپاره دا تاوان رسوي. نو ګرانو زده کوونکو، هماغه معادله دلته لیکم، کاربن مونوکساید، خپله کاربن مونوکساید هم یو زهري ده. نو کله چې کلورین سره تعامل وکړي، کلورین هم یو زهري ګاز، نو د دې نه یو مرکب چې جوړیږي هغه هم څه ده؟ زهري ده. نو د دې نه COCl2، نو د دې نوم څه ده ګرانو زده کوونکو؟ فوسجین. COCl2، کله چې کاربن مونوکساید کلورین سره تعامل وکړي، نو فوسجین جوړوي. بل ګرانو زده کوونکو، کلورین امونیا سره هم تعامل کوي او نایتروجن آزادوي، نایتروجن او بل هایدروجن کلوراید جوړوي. کله چې کلورین جمع امونیا NH3، نو ګرانو زده کوونکو، دلته نایتروجن څه کیږي؟ تولیدیږي، هم نایتروجن او بل HCl یو تیزاب. نو ګرانو زده کوونکو، د توزین لپاره یو دوه دلته لیکو، بل نو شپږ هایدروجن دلته لرو، یو درې دلته لیکو، نو شپږ دلته لیکو، تر څو چې توزین برابر شي. نو که څوک تاسو نه پوښتنه کوي، کلورین کله چې امونیا سره تعامل وکړي، نو څه شی تولیدوي؟ نایتروجن تولیدوي او بل یو تیزاب. بل ګرانو زده کوونکو، کله چې کلورین اوبه سره تعامل وکړي، نو دوه تیزاب جوړوي، یو هایدروکلوریک اسید او بل هایپوکلوراس اسید. نو ګرانو زده کوونکو، دلته هایپوکلوراس اسید چې دا یو ضعیف یا کمزوری تیزاب، او هایدروکلوریک اسید یو قوي تیزاب دی. نو بیا هم کلورین کله چې اوبه سره تعامل وکړي، څو تیزاب جوړوي؟ دوه تیزاب، یو HCl، بل څه ده؟ HOCl. نو هایدروکلوریک اسید او هایپوکلوراس اسید. ګرانو زده کوونکو، په دې کې په هایپوکلوراس اسید کې د کلورین اتومي نمبر یو مثبت ده، نو یو مثبت ده، یو مثبت ده، دوه مثبت، نو دو اکسیجن، دوه منفی. بل ګرانو زده کوونکو، په دې کې د کلورین منفی یو ده او د اکسیجن یو مثبت، نو دا یو قوي تیزاب او دا هم ضعیف تیزاب دی. بل ګرانو زده کوونکو، کلوراید، کله چې کلوراید یا هم دا کلورین کله چې قلوي سره تعامل وکړي، نو ګرانو زده کوونکو، دلته په دې مرکب کې دا هم اکسیدیشن کیږي او هم ارجا کیږي. څه رقم ګرانو زده کوونکو؟ مثلا کلورین دلته ولیکو، بل مارکر سره ولیکم، کلورین قلوي، قلوي مثلا سودیم هایدروکساید، کله چې سودیم هایدروکساید سره تعامل وکړي، نو ګرانو زده کوونکو، دلته کوم کوم مرکبات جوړوي؟ درې مرکب جوړوي، یو سودیم کلوراید، سودیم هایپوکلوراید او اوبه. سودیم کلوراید، بل سودیم او سی ال، بل اوبه. نو په دې کې ګرانو زده کوونکو، کلورین هم اکسیدیشن کیږي او هم ارجا کیږي، نو دلته کلورین په عنصري حالت کې څه ده؟ د دې اکسیدیشن نمبر صفر ده، نو په دې کې منفی یو ده، د دې مثبت یو. نو په دې کې ګرانو زده کوونکو، په دې کې مثبت یو، په دې کې هم مثبت یو، په دې کې منفی دوه، نو د دې مثبت یو ده، د دې منفی دوه. ښه ګرانو زده کوونکو، اوس کلورین د دې ځای نه دلته چې راځي،
نو د دې اکسیدیشن نمبر څه شو؟ کم شو. یا هم کله چې منفی چارج زیاتیږي نو دې ته موږ څه وایو؟ ریډکشن. ریډکشن یعنی ارجا. دلته ارجا شو. بل ګرانو زده کوونکو همدا کلورین دلته راځو په دې کې نو وګورئ دلته چارج مثبت شو یعنی چارج زیات شو. نو کله چې چارج زیات شي همدې عملیې ته موږ څه وایو؟ اکسیدیشن. اکسیدیشن یعنی قلوی سره همیشه چه تعامل وکي نو هم اکسیدیشن کیږي او هم ریډکشن. نو دلته وګورئ سودیم کلوراید چی جوړ شو؟ په دې کې ریډکشن شو. د دې چارج کم شو یعنی صفر و منفی شو. نو دې همدا عملیې ته ریډکشن وایو. او بل ګرانو زده کوونکو هایپوکلورس اسید کله چې کلورین دې سره تعامل وکړي هایپوکلورس اسید چې جوړوي دلته مثبت یو دی نو د دې چارج څه شو؟ زیات شو. نو همدې عملیې ته موږ څه وایو؟ همدې عملیې ته موږ اکسیدیشن وایو. بل ګرانو زده کوونکو کلورین مشبو او غیر مشبو مرکباتو سره هم تعامل کوي چې بیا مشبو مرکباتو سره تعویزي تعامل او غیر مشبو مرکباتو سره جمعي تعامل ترسره کوي. دا همیشه په یاد ولرئ ګرانو زده کوونکو چې مشبو مرکباتو سره تعویزي تعامل او غیر مشبو سره جمعي تعامل ترسره کوي. نو تر دې ځایه پورې انشاءالله چې زده شوی ګرانو زده کوونکو کاربن مونوکساید سره کلورین چې تعامل وکړي نو یو زهري ګاز د فوسجین په نوم جوړوي. بل کلورین امونیا سره تعامل وکړي نو نایتروجن تولیدوي. بل کلورین اوبه سره تعامل وکړي نو دوه مرکب جوړوي یا دوه تیزاب. بل کلورین قلوي سره تعامل وکړي نو دلته هم اکسیدیشن کیږي او هم ریډکشن. ښه، اول مشبو مرکب ته راځو. مثلا میتان. میتان یو مشبو مرکب ده. کله چې کلورین سره تعامل وکړي نو څه رقم یو عملیه ترسره کوي؟ تعویزي تعامل. آفرین ګرانو زده کوونکو. نو دلته څه جوړوي؟ میتایل کلوراید او هایدروکلوریک اسید جوړوي. نو میتان سی اچ څلور جمع کلورین څه شی جوړوي؟ کله چې تعویزي تعامل ترسره کړي نو دلته یو هایدروجن دې سره تعامل کوي او یو کلورین راځي دې سره تعامل کوي. نو سی اچ درې سی ال بل جمع اچ سی ال جوړوي. میتایل کلوراید او بل هایدروجن کلوراید. نو دا یو تعویزي تعامل ده. تعویزي دلته ولیکم تعویزي تعامل. کم اشاره دلته ولیکم ګرانو زده کوونکو. دلته سی اچ درې رابطه اچ لیکم جمع سی ال رابطه سی ال. نو دلته ګرانو زده کوونکو یو کلورین راځي دې سره تعامل کوي او دلته دا هایدروجن زی دې سره څه کوي؟ تعامل کوي او په پایله کې څه جوړ شو؟ سی اچ درې سی ال جمع اچ سی ال. هماغه څه چې دلته و دلته ما مشاره تاسو ته ولیکه تر څو چې په ښه توګه زده شي. بل ګرانو زده کوونکو په غیر مشبو عضوي مرکب سره چې یو ځای شي نو دلته تعویزي وبخښئ جمعي تعامل ترسره کوي. نو د دې مثال مثلا ایتلین. ایتلین چې کلورین سره تعامل وکړي ایتلین سی دو اچ څلور جمع کلورین دلته څه جوړوي؟ سی دو اچ څلور بل سی ال جمع اچ سی ال. ښه ګرانو زده کوونکو کله چې غیر مشبو ایتلین کلورین سره تعامل وکړي نو دای کلورو ایتان او بل اچ سی ال جوړوي. نو په دې کې کوم رقم تعامل ترسره کیږي؟ په دې کې جمعي تعامل. جمعي څه معنا؟ یعنی یو ځای کیدل. جمعي تعامل ترسره کیږي غیر فلزاتو غیر مشبو مرکبونو سره جمعي تعامل او مشبو مرکبونو سره تعویزي تعامل ترسره کیږي. ښه ګرانو زده کوونکو دا و د کلورین تعامل مرکباتو سره. بل کله چې کلورین پوتاشیم برومایت سره تعامل وکړي نو ګرانو زده کوونکو دلته برومین څه کیږي؟ لاسته راځي. نو راځئ چې دا معادله هم دلته کار وکړو. کلورین جمع پوتاشیم برومایت سره تعامل وکړي نو دلته دا کلورین راځي پوتاشیم سره تعامل کوي. نو پوتاشیم کلوراید جمع برومین لاسته راځي.
نو په دې کې یو دوه دلته لیکو یو دوه دلته لیکو دوه او دلته دام توزین شو کله چې کلورین پوتاشیم برومایت سره تعامل وکړي نو برومین لاسته راځي او بل یو مالګه پوتاشیم کلورایت لاسته راځي بل ګرانو زده کوونکو د کلورین لاسته راوړنه په اړه وایو چې کلورین څه رقم لاسته راځي ګرانو زده کوونکو د غښتلې اکسیدانتونو په واسطه لکه منګان دای اکساید پوتاشیم پرمنګنیت پوتاشیم کرومیت بل کلسیم اکساید او پلومب اکساید د مالګې تیزاب له اکسیدایز کیدو څخه کلورین لاسته راځي یعنی کله چې اکسیدایز چې څه لاسته راځي کلورین لاسته راځي چې په دې کې اکسیدانتونه کوم کوم مرکبات دي منګان دای اکساید او پوتاشیم پرمنګنیت ګرانو زده کوونکو په یو سلو و اویایمه پاڼه بل په یو سلو اته اویایمه او نه اویایمه پاڼه کې دلته تجربې دي د کلورین لاسته راوړل چې دا خپله کلورین که په فضا کې پخ شي یا هم خپره شي نو دا د انسانانو لپاره تاوان رسوي نو که تاسو دا تعامل ترسره کوئ نو باید یو پټ ځای کې باید دا تعامل ترسره شي نو دا تاسو کورنۍ دنده ده ګرانو زده کوونکو چې د دې معادلات خپل کتابچه کې ولیکئ او لاندنۍ ایمیل کې ماته ولیږئ ښه ګرانو زده کوونکو نو زموږ درس همدلته پای ته رسیږي په بله جلسه کې انشاءالله نوې موضوع چې د خوړو مالګې برېښنایي تجزیه په اړه وایو تاسو لوی او بخونکي خدای ته سپارم ښه وخت ولرئ خدای پامان